نجیب فیض ولې په لمر تلویزیون کې کار پرېښود او لمر تلویزیون مشر ورسره څه کړي دا چې څه یې کړي په دې ویډیو کې راسه تر پایه وګورئ. درنو کتونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. نجیب فیض خو به ټول پیژنې او ولې پاکستان کې اداکارۍ نه شروع کړې وه او هغه وخت کې د دیرلوبا په نامه ډېره مشهوره شوې وه چې دا هر ماشوم په خوله به دیرلوبا همدغه خبره وه چې ویل به یې دیرلوبا زلفې دې کنټرول کړه. د ای وي ټي خیبر نه وروسته نجیب فیض خپل وطن افغانستان ته راغله او هلته یې اول په شمشاد تلویزیون کې څوک غواړي چې میلیونر شي خپرونه شروع کړه، خو هغه خپرونه یو څه وخت وروسته ناکامه شوه. نجیب فیض د اردو فلمونو لپاره پنجاب ته ولاړه. پنجاب کې هلته د ساوند ډرامې نه بعد بیرته کابل ته راغله او دلته یې د لمر په تلویزیون کې د ماښام خپرونه کې کار شروع کړ، خو هغه خپرونه ډېر زیاته کامیابه شوله. خو د دغه خپرونې پروډیوسر داسې سړی و چې د طلوع او لمر تلویزیون انجونې په داسې کالیو کې کیمرې مخ ته راوستلي چې د افغانانو سره هغه جامه هیڅ نه ښایي. بیا هغه پروډیوسر د هغه د لمر ماښام خپرونه پرېښوده او بل یو پښتون پروډیوسر دا دنده په غاړه واخیسته. که څه هم هغه پروډیوسر دې سره مخالف و چې نجونې دې داسې کالي واغوندي چې د افغانان یې نه خوښوي، نو نجیب فیض سره یې په دغه خبره لانجه راغله، نو د تل لپاره یې د لمر ماښام خپرونه پرېغوستله. درنو کتونکو که ویډیو مو راسه تر پایه ګټلې وي نو ویډیو ضرور لایک کړئ او زموږ یوټیوب چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ. مننه.